الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترمو مسلمانانو زنگا چمخی کم در سنو چاہی تعلق دا دی موضوع سرو اگا غلطیانی چمنگا استاد سنو مانزے کے دلے نو حقی تمنگا اشارے کڑی وی چی پلانکی غلطی پلانکی غلطی دی درس کی چمنگا نن کم دا غلطیا بیان کو چی د منسکون کنا چکل جماعت تراشی کم غلطیانی کی گی ورنو دا اللہ بندگی کول پسی طریقہ باندی دید پارا چلا زنگ بندگی قبول کی کو انسان ڈیر کوشش کی اخلاص باندی لی گیا دے خلی کن دے پا غلط باندی دے نو بیا اللہ بندگی دا غنہ قبل ہی نو دا لازم خبر دا چی انسان علم وکی نو کلی چی علم وکی ناغتا خپلی غلطیا نو پتو لگی چی زو پا دی غلطی کی مبتلاوم علم بنے غلطی پا دی وقت دادا در خلق جماعت تراشی او دغشان امام اخری رکات باندی یا رکو کی یا سجدہ کی ایا پا آخری قیده بانده ناستی دی وقت دو غلطیانی کی گی یو غلطی دا چکلا امام ناستی قیده بانده ایا پا سجده بانده دیو دی انتظار کی چنا سب رو کخا دو اس دا جمع ختمی گی و منگ با دوی ما جمع وکو انتظار پا دی وقت دا دا غلطیانو نیو غلطی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کم حالت کے چتاؤس امام راگیر کو پکم حالت کی مانز کی او نو پاگ حالت کے تاسو جمع کے داخل شے دا اللہ رحمتون ڈیر عام دی کی دیش پدغ وقت کی دی جمع باندی پدغ مسلین منسکون کو باندی اللہ رحمو کی فضلو کی بخلو تعالیو کی نو تا پا دغا جمع کی داخل شی رونو غلطی دادا چی پا دغا وقت تی انتظار کی چی دی امام سلام وگرزی و منگ بیجو کم دی اغبل جمع وکو یو غلطی دوی ما غلطی دادا چی اورو انتظار کی نا بس اغا آخری قیده باندی ناستی و دیجو کم دی بس اقامت شروع شو نالک سب رکا چی کل آغا سلام اگرزی او چی سلام کل ختم کی دو سلام گرزی دن رست بیا تاسو بلا جمع شروع کی پا دی دوران کی او دو بلی غلطی آغم انتباه ورکول غوارم چی تاسو تا دی خبری لگ او زاحت چی دام یو غلطیانو نا غلطی دا کله چې امام سره یو مسلی او منسکون کې رستو ولاړ لے امام لا سلام خی طرف ته وګرځو او بیا لا امام ګس طرف ته سلام نه ګرځولې او ته د امام سره یو ځای چې کوم دی خی طرف ته او ګس طرف ته سلام ګرځې نو دام د غلطیانو نه یو غلطی ده په مانځه کې اوس علاج څه دی علاج دا دی کله چې امام خی طرف ته سلام وګرځو نو ستا مخ به متوجه قبلې سیټ ته ته به سلام نه ګرځې کله چې امام ګس طرف ته سلام وګرځو او سلام نه فارغ شو نو بیا ته خی طرف ته السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله بیا د امام د سلام د ګس طرف د ختمېدو نه وروسته ته سلام ګرځې دا غلطیانی دی چه زنگا استاسو نا پا دا منزولو که کیگی بل جی
په دې مرد د سعودي عرب کې دا وي چې زیات خلک دا جنازې چې کېږي نو هغه د مانځه په وخت کې کېږي مانځه نه وروستو کله چې امام سلام وګرځي فرض مانځه نه وروستو په دغه دوران کې اد جنازې مونځ کوي ځکه چې دې مانځه له خلک راغلي لکه حرم شریف کې مکه مکرمه کې بیت الحرام کې او دغه شان په مسجد نبی صلی الله علیه وسلم کې په مدینه منوره کې کله چې دې جماعتونو ته هغه مړی راوړی شي نو د مانځه نه مخکې د هغې تجهیز وار یو شی برابر شي کله چې امام سلام وګرځئ د سلام د ګرځېدو نه وروسته بیا هغه د جنازې مونځ کوي اوس دې وخت کې دا یو مسله زده کې کله کې و سړی راورسېد امام سلام ګرځولی دی او جنازې دپاره چې کوم دی اعلان وشو او په دغه ځای کې بله جمع ودرېږي نو دغه جمع چې کوم ودرېږي نو هغه دې انتظار وکړي ځکه چې دغه لومبې جمع ستاسو نه شوې ده او دا کومه چې دویمه جمع کوي نو دا خو هسې مرسته ته کولی شي نو اولا غوره طریقه دا ده چې تاسو دغه د جنازې مونځ وکړئ او د جنازې مانځه نه وروسته بیا دویمه جمع چې کوم دی هغه ودروئ نو دا هم د غلطیانو نه یو غلطي ده چې هلته کې د جنازې اعلان وشو جنازې ودرېږي او ته بل سیټ ته چې کوم دی هغه اقامت کې او جمع ودرېږي نو دا د غلطیانو نه بله غلطي ده وروڼو په کار چې مونږ دا غلطیانې وباسو انتظار وکړو چې جمع دغه د جنازې وشي چې دواړه اجره میلاو شي یو ستاسو هغه کوم چې د مسلمان حق په یو مسلمان بل حق دی د یو مسلمان په بل مسلمان چې کوم حق دی چې هغه اتباع الجنایز چې جنازې پسې ورپسې کېدل او هغه باندې مونځ کول نو خو جومات ته رالی بس جنازې مونځ سره وکړه دویم دا چې جمع ستاسو نه شوې ده خپله جمع پوره کړي دریم دا چې کله تاسو دا جمع کوئ په دغه حالت کې نو دا د مخالفاتو نه یو مخالفت ته دی دی چې په دغه وخت کې بنه کې نو دې خبرو ته ما اشاره دې دپاره کوله چې زونه زیات ترونه هغه داسې چې په دې دا کوم حالت چې ما بیان کړل په دې کې غلطیانو کې مونږ اخته یي نو د دې وجه نه علم زده کول لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای العلم فریضة علی کل مسلم رونو مونږ دا نه وایو چې هر سړی دې مفتي جوړ شي مونږ دا نه وایو چې هر یو سړی چې کوم دی هغه علامه جوړ شي مونږ دا وایو چې دومره علم فرض دی چې هغې باندې ته خپل هغه 24 ګنټې کې چې کوم عبادت باندې الله فرض کړی چې د هغې احکام وپېژنې چې دا د مانځه احکام وپېژنې د روژې احکام وپېژنې د زکات احکام کوم چې د ایمان ارکان دي د اسلام ارکان دي کم از کم چې د هغې علم د سره داسې نه چې په دغې ادا کولو کې په غلطیانو کې واقع شي الله رب العالمین دې زونږ استاسو او د ټولو مسلمانانو دا کومې غلطیانې چې مونږ استاسو نه کېږي الله دې دې غلطیانو مونږ ته معافي وکړي الله دې زونږ اصلاح وکړي الله رب العالمین دې زونږ استاسو اصلاح په هغه طریقه باندې چې کومه طریقه باندې الله او د الله رسول صلی الله علیه وسلم ته هغه نږدې وي او په هغه طریقه باندې چې کومه الله قبلوي مونږ د الله نه سوال کوو چې الله رب العالمین د نبی کریم صلی الله علیه وسلم طرقو باندې د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.